رښې پښتنو رښې نن د ایجوکیشن یونیفارم او د ترکې په نوم تاسو د بل وجود پښتو پښتونولۍ وجنه روانه ده تاسو د ژبې جامې دود د سور وجنه روانه ده د دغې رو کمثله دلالان ډېر په چل هنر باندې تاسو نه انګرېزان پنجابیان او فارسیان جوړوي ته ته وګورې خپل نوی نسل بچ کوي ستاسو نوی نسل به انګرېزان او فارسیان به ترې جوړي خو تاسو به خبر نه یې ته ته وګورې په دې سازې ځان پوهه کوي ترقی د ساینس او ټیکنالوژۍ په علمونو کې ده په خپله ژبه جامه دود د سور پرېښودلو کې نشته فکر وکړئ که ستاسو په ښایسته کور پښتونستان لیکلی او ستاسو ژبه جامه دود د سور پکې نه ستاسو پښتو پښتونولي پکې نه دغه ښایسته کور به د چا وي دا چې د هر چا وي خو کم از کم ستاسو به نه وي دې ته وګورئ خپلو بچو ته په خپله ژبه جامه دود د سور دننه د ساینس او ټیکنالوژۍ علمونه ورکوي خپلو کې د ځوان تړون دپاره د یو بل تپوس ته خامخا راپاسئ په خپلو وسایلو اولني اختیار دپاره متحد اوسئ چې همدا د حقیقي خپلواکۍ د تړون او په